د خپل سر طالب قومندانانو او عسکرو پر ضد د ملا هیبت الله تازه اقدام وایي وسلې ترې په زور واخلئ. د طالبانو مشر له وسلو پلورونکو او د دې ډلې له جنګیالیو د شخصي وسلو د ټولولو امر کړی دی. د طالبانو مشر امر کړی دی چې له وسلو پلورونکو او د دې ډلې له کسانو د شخصي وسلې او پوځي وسایل ټول او بیت المال ته دې وسپارل شي. د طالبانو مشر هیبت الله خونزاده په یو فرمان کې چې یو میاشت مخکې صادر شوی دی، د طالبانو د دفاع وزارت ته د وسلو د راټولولو لپاره د یوې کړنلارې د جوړولو امر کړی دی. په دغه مکتوب کې چې د روان کال د وږي پر 14مه صادر شوی دی، ویل شوي چې د طالبانو د شخصي وسلو او دوربینونو د راټولولو په بدل کې دی هغوی سره مرسته وشي او د وسلو پلورونکو شخصي وسلې دې بدلې شي. د طالبانو د مشر په دغه فرمان کې د دې ډلې د کسانو هغه شخصي وسلې او پوځي وسایل شاملېږي چې د کابل له سقوط مخکې د مالکیت ادعا لرله. د دغه اقدام موخه د وسلو د پیر او پلور پای ته رسول بلل شوي دي. ملا هیبت الله پر خپلو ځواکونو غږ کړی دی چې له بندیانو سره شرعي چلند وکړي او ناروا سزاوې ورنه کړي. د طالبانو د اعلامیې له مخې اخوندزاده دغه څرګندونې پرون د دفاع وزارت د استخباراتو معینیت او د قلي اردوګانو د مسؤولانو غونډې ته په وینا کې کړي دي. د اعلامیې په حواله هیبت الله اخوندزاده له طالبانو غوښتي چې خپلې لیکې تصفیه او نامطلوب کسان باید په دندو ونه ګمارل شي. د طالبانو مشران دغه څرګندونې وروسته تر هغې کوي چې په پنجشیر ولایت کې څه موده وړاندې د طالبانو لخوا د جنګي اسیرانو د وژلو ویډیوګانې خپرې شوي او د ملګرو ملتونو په ګډون یې د بېلابېلو خواوو غبرګونونه پارولي دي.